اتاسو دا د چمن په سبزی مارکیټ کې د رومیانو نیلام کیږي سپای وک چوڑا کې د لوس څخه تر 2 کیلو پر رومیان راځي د سبزی لو سوداګری سره تړلی سوداګر وای سکله هم د دې د سیمې سبزی مارکیټ تر تک پیلیږي نو بای هم راټیټیږي ا د توبا سګزیز د خپل سړی هوا په حق له مشورتي لري د دې ځای څخه به په لوی کچ ټماټر بازار ته روان دي د زمرد توبې د کاري ټماټر د دغه کارټوس دغه جوړه دغه جوړه خرچیږي په 350 روپیه جوړه ډیر ښه دی بازار ډیر ښه دی ولته په بسګر نه سپ جوړه والي د بسګر و بشل به ډیر شپې کېلو دي د دا ټماټر فرید پروشم کیلا دي دا خرید پروش نه وي کیلا نور په بازار کې ته د ځای رومیانو د قیمتونو د کموال لوی لاملونه څه دي افغانستان مالونه نه و د ایران مالونه نه و په چمن کې د توبې ټماټر او د کډزو ټماټر چې به ورسې د بازار به ډیر برابر شش کال زکه خراب دي چې د ایران مالونه ډیر روان دي د افغانستان مالونه ډیر روان دي نو په دا وجه دا ټماټر موږ ته خپل بیج په مزمیداران ته نور جوړي د خرچو د نور جوړو په کار دا ده چې د افغانستان ټماټر او د ایران ټماټر کم روان دي پر دې باندې بندیز ولګیږي بلې خواته د گاونډي هوادونو د سبزی او د میوه له سوداګری سره تړلی سوداګر وای چې د ځای سبزیجاتو موسم پیل شوی دی او بای راټیټ شوی دی نو ولې په دې وخت کې رومیان پیاز او کچالو سوداګر د بهر څخه په ګرانه بای راواردوي خو د ټماټر نرخونه ډیر ټیټ شوی دی د روانې ګرانۍ ځپلې ځای خلک په دې ډیر زیات خوشاله دي په خواښ مون په 200 روپیه کیلو وړي اوس په 10 پی په 30 پی موږ د تمامې 6-8 ټماټر ته به ټماټر دی معنا د افغانستان هغه سی سره دی پس په دا باندې یو ټماټر ارزانه بل خو نه شي ګران دی کانګور کې په سوزي کې اشي نور ګران دی هله په پرزوس دا محل د چمن شهر په بازارونو کې د سرو رومیانو راج دی رومیانو په هټیو او ګاډیو کې په لوی کچه پلورل کیږي خو پیرودونکو ډیر کم دی ځای کروندګرو د حکومت څخه غوښتنه کړې ده چې د کوچنیو فابریکو په جوړولو سره دي دغه رومیان خوندي کړي تر څو د سیزن پای ته رسیدو وروسته هم دغه رومیان وپلورل شي او دوی ته ښه قیمت ترلاسه شي نعمت الله سرحدي وی وی ډیوا ټی وی چمن